بسم الله الرحمن الرحيم. راځو ورډ پروګرام دا دې پورې درس وایلو صحیح شو شیپ وایلو زموږ خلونه شیپ شکل دا وایلو سمارټ آرټ راځو سمارټ آرټ کې تیار جوړ شي آرټونه دي سره ډیزاینونه دي چارټونه دي ګرافونه دي صحیح شو مثلا څه قسم یو نفر تاته وایي دا زموږ د ادارې تشکیل جوړ کا تشکیل څه مطلب رئیس څوک دی ماوین سوک دے سکرتر سوک دے منیجر سوک دے پرنسپل سوک دے استادان سوک دے دغه سی جدول چې جوړه چارټ تشکیلاتي ورکی سوک دی چارټ تشکیلاتي خبر پوښوي نو کدا غسی چارټونه تا ته پکارې نو شه مثلا یو پروسس لاین دی پکارې مثلا چې یو کار د کوم ځای شروع کیږي په کوم باندې ختمي هغه ټول لپاره مو دینه استفاده کو که خپل رسمو دی وخت نسی دغه ګوره تیار سمارٹ آرٹ دی مثلا آل کی خطول رازی کتوی چی نا ما تا سائیکل والا پکار دے گور دا سائیکل والا دی ملتے جدا کڑی دی او بیدا ٹول پا دی آل کی مشتا مثلا ما تا دا سائیکل والا پکار دے دا ڈیزائن دے پکار دے دا دی پکار دے کم ڈیزائن دے پکار دے سائیکل والا کی ما سائیکل والا کی فرض مثال واقستو دا بتا واقستو اوکی می کلک صحیح شوا دیو چی شی پروسس لیکن صحیح دا؟ نو فرض مثال زلی کما یو کار اوله مرحله چی شیدا سوچم اوله مرحله زه مثلا لیکم اول کې ما سره فرض مثال راځي چی شی ترانزیکشن راځي جرنال انتی دا جرنال په کې مثلا اکاونټینګ کې صحیح شو یا مثلا افیس پروګرامونه کې اول پروګرامونه چی شوی اول موږ ایم ایس ورډ وایو صحیح شو دلته راځم بیا لیکم دویم چی شوی ایم ایس ایکسل وی مونږه صحیح شو بیا راځم زه تم چې دریم څنګه سوي دریم ایم ایس پاور پوینټ وی صحیح شو همدارنګه زه تم چې سلورو مونږ چې شوی ایم ایس اوټلوک وی صحیح شو اوټلوک دا دې بده او پینځم مونږ چې شو په سوي ایم ایس اکسس وی تاسو کولای شئ ګرافیک جوړ کولای شئ بیا یو ټایټل ورته ورکړئ دل ترازم ٹیکس باکس نے بھی ٹیکس باکس والا سے دیجی نا رہا ہم دلتا ہوتا ہوں ملی کشی مس آفیس پروگرامز کنٹرول ای سنٹر کا میرا اس نے بول میں کر آؤٹ لائن میں سے کور تھا نو آؤٹ لائن خبر پوش ہوئے بس ہوگا خیستہ کنو ڈیزائن دے پرنڈے کا ادارہ کی مثلا سوگ رازی پولیس ربې کې چې افیس پروګرامونه کې افیس پروګرامونه کې کوم پروګرام مثلا نو سره ورډ دی ایکسل دی پاور پوینټ دی اوټلوک دی اکسس دی یا زرا زم یو تشکیلاتي چارټ جوړوم په دې مکلې کو په دې مکلې کو مثلا راغلم چې شته پروسس بار ما غستلې شي لیست ما غستلې شي زس کوم کې هیرارکی دا مې واغستو دې کې مثلا ما دا ډیزاین خوښ کړ او بیا اوکی کلیک بر زر اعظم لیکم مثلا لیکم چی جنرال یا مثلا جنرال ڈائریکٹر صحیح شو جنرال ڈائریکٹر تم چی ورته لیکو بر رقم مو لیکم چی مثلا فرض مثال محمد اسلام صحیح زاده دا چی شو جنرال ڈائریکٹر شو کولی شئ سه خپل جوړم کی صحیح ما هم سه غته جنرال ڈائریکٹر بیا دی خود مثلا فرید الله مثلا فرید الله میتو لیکن صحیح شو دا چی مثلا دا مثلا اغد بگی جنرل مانیجر بگی دا شو بگی صحیح شو مثلا دا یو بل کسو تو لیکن مثلا لیکن چی اجمال دا چو دی بگی مثلا دا فرض مثلا مثلا دی برانس صحیح شو دا متو لیکن علی دا متولی کچی انسٹرکٹر دا استاد دی او ولی پکی سوگ دی او ملی کچی دام پکی انسٹرکٹر چی شدی استاد دی پکی صحیح شو دا کسی او گراف جوڑا والی شدہ سے صحیح نا مثلا دلترا ہم ٹیٹل کی دیزی کی میں پر فارسی بانی اپل شیری کم بانسا کی دلتا سمیو کم کنٹرول ایل لفت الارمو او بخی آر لفت الارمو آر رائٹ
صحیح شو او مې لیکي مثلا د د مثلا اخلاص فرض مثال اخلاص تعلیمی مرکز صحیح شو تشکیلاتی چارت دامت صحیح شو کنٹرول ای میں سمیرا سائز متغٹ کو بورڈ میں کہ دوسرے تاسو کوش په خبر باندې پرنده کا آتا کول شل د شماري مصوب لیکل ضرورت په اساس باندې مثلا کی چی ضرورت وشي کنه شمارو ته دراشه کولی کی شماره مثلا دا موږ لیکو صحیح شو په دې شکل نه تاسو خپل شماره ولیکي مثلا ضرورت کی ګټه معلومات کوش وي دا د پد نن استعمالو چارٹ کی چارٹونه دي مثلا واړه د شاګردانو د نمراتو فیصدی وباسي مثلا هغه په شکل د چارټ وکي یا مثلا واړه د یو مرس فیصدی معلومه کی زیاتره خارجيان چي مثلا د یو مرس فیصدی کی مثلا سیمینار کې ورکی په چارټ کې استعمالي مثلا مثلا چارټ تا ته وي په شکل باندې واړه د لائن په شکل باندې واړه د پای په شکل باندې واړه د بار په شکل باندې واړه چی شي په شکل ځو تم چې په کالم کې کالم کې ما د خارجيان وخت وته اوکی می کلک چې کله دوی اوکی کلک تا ته خپل د ایکسل پروګرام خلاصيږي اصلا ایکسل پروګرام خلاصيږي تاسو ګور ایکسل پروګرام خلاص شو دلته سره زموږ لیکم سټوډنټ نیم دلته لیکم مثلا انګلیش یا مثلا زه لیکم چې هغه دی څورته وي دلته مې لیکم سټوډنټ نیم صحیح شو دا مې لسم سنف واغستو او دا مې ولسم سنف واغستو او دا مې دولسم سنف واغستو مثلا د چا په کوم هغه کې فیصدي زیاته ده دلته مولي ته اسلام دیکي مولي ته خان دیکي مولي جان دیکي او سلام دیکي دغه فیصدي ده مثلا 90 فیصدي وړي ده دیکي مثلا دا تا ته وړي د نه 90 وړي ده فرض مثال او د 100 وړي ده اویا په همدې شکل د شي دي مثلا وړي ده اتا ته دیکي د مثلا ووش پته او اویا وړي ده دیکي د مثلا نه 90 وړي ده نه 90 نه او دیکي مثلا 90 د فکس وړي او دیکي د اتا ته وړي ده په دې شکل د کال کې دولسم سنف کې نه دی د مثلا شووا وړ ده د چې دی پکې اتا ته وړ ده شپښ په د چې دی اتا ته وړ ده او د نه نه په سړي وړ ده او دا کلوز کړه چې کلوز دې کدل تر شاو سو ګوره ما ته وایي چې ګوره د غسور رنگ د کم سنف دی د لسم سنف لسم سنف کې چې نمبر چا وړ ده اسلام وړ ده دا یو لسم سنف د غزیل رنگ دی د کې نه دی دا جګ نمبر چا وړ ده جګ نمبر وګور پکې تخ کس وړ ده په نظر باندې ویني د سوده نوی ده د سوده دغه اتاتیا د اوددا سودا دغه اتاتیا نوی تا د زیاته ورنه او په دولسم سن فیزیاته فیزدي دغه غلط ده اوس به خبر باندې دغه لپاره مونږ دا استعمال چار یا مثلا ز هغه کوم بل ډیزاین کې استعمالوم بل ډیزاین سره کوم سن راغلم دلته دا پای مو واغس اندغه ډیزاین کې مې دې پرمس کو دې لاین مو واغس لاین کې مې کوم ډیزاین خوښ کو لاین کې مې فرض مثال دغه مې خوښ کو اوکی می کلک اوکی می کلک بیا ایکسل پروگرام کلاسیک دل طرح نو عمر لیک مثلا چی شه متو لیک مثلا نو تمرا عمر لیک کنٹری می لیک پکې صحیح شو کنٹری می تو لیک پکې 2000 لاس کال می لیک 2000 ډیر لاس کال می لیک سوار لاس می لیک او 2000 شپارس کال می فرض مثلا می لیک ٹھیک می لیک مثلا پاکستان دکې می اے اف افغانستان می تو لیک دکې می ایران می لیک دکې می پاک می لیک او دکې می یو اس ای مټولیکو مثلا یو مرز دار مرز چې د ارش شې شي صحیح شو په 2013 کال کې په افغانستان کې دغه فیصدي سو و سلور و صحیح شو او په ایران کې دغه فیصدي 8 فیصد و په پاکستان کې 10 فیصد و او په یو اس ای کې 15 فیصد ګوره ګرافت ته ګوره افغانستان ټیټ دی بیا به ایران زیات بیا دا بیا کژت مثلا ته وایم چې ایران 2 فیصد دی ګوره البته خپل لاندې راځي نو تاسو ګوره ایران لاندې راغی په همدې شکل باندې مثلا دلته متولي کې 10% افغانستان کې مثلا په دې کال کې او 60% په ایران کې شو مثلا ګورل ته دا ګوره افغانستان یو ریلان دي یو پاکستان کې مثلا 15% او یو سه کې 2% تاسو ګورئ په همدې کې دا د لپاره موږ چې کو چارټ استعمال مثلا ته چې ته سیمینار وکې دا د مرز هغه وکې مثلا ایچ ای وی مثلا مرز یې ګوره او ته چې مثلا په 2000 لاس کال کې په افغانستان کې فیصدي 100% او 100% او په پاکستان او ایران کې 102% پاکستان 100% او هغه چې یو اس ای چې 15% تر زه تر تلویزیون کې کوم پرې دا شی راکېږي دا نه جوړیږي
بل لازم سکرین شاٹ دی یوزي عکس اخلي مثلا تاسو دا مینو عکس پکار دا دا درایبون عکس پکار دی پدې کلیک کا سکرین کلیپینګ باندې کلیک کا چکل پدې کلیک کی د کمزي عکس ته پکار دی ګور چکل ځاغه باندې کلیک کوم پروګرام خپل بنديږي مثلا کله سکرین عکس پکار خدا خوا غستل شي ارزي عکس پکار دا درای وسته خو کچې ته دا دیزي عکس اخلي د پروګرام چکل تا پدې باندې کلیک وکړو ګور پدې چکل کلیک وکړو ډایرکټ پروګرام خلاصې ګور پروګرام بنديږي به تکلیک چې خلاص شي چکل صفات سي سپينه شو دا پسې اوس عکس غسل شي د کمزي عکس پکار دی ماته د دغه ځي عکس پکار دی کلیک وکړه څه شو غره را پوښ به خبر باندې دا د پدې بل اوس دا غن لاندې بل شي مثلا هایپر لینک دی مثلا زه تم شي دلته زری کوم د ګوګل زه تم چکل پدې باندې کلیک ماته شي خلاص شي ګوګل خلاص شي دا سلیکټ دا لینک کوم چا سره لینک ہے www.google.com دي سره لینک کوم اوکے کلیک کچو کله اوس کنټرول ونی سي پدې کلیک انټرنیټ تا کمپیوټر کې اوس پدې کلیک ډایرکټ تا ګوګل خلاص شي اوس موږ سره انټرنیټ نشته دا دې پدې ام د سي فیسبوک ام د سي هر شي چې تو غړې ام د سي کول شي یاهو جیمیل هاټمیل ارز دې صاف وخی به کول شي بل چی سره خلاص مثلا ډرایو دی زغلم پدې کلیک کوم ډرایو دی خلاص شي مطلب سره کا هایپر لینک چی سره لینک ہے دلته بلار شي غزه به انتخاب وکړم دا ډرایو دی سره سره لینک کوم ډرایو دی کوم چی سره لینک ہے مثلا زه تم چیرې دی سافټویر سره لینک کوم اوکے کلیک کا چې کله زه کنټرول نشم پدې کلیک ماته شي خلاص شي یس کلیک کا اما سافټویر خلاص شي اصلا هدف دته ام دغه شی نور وخت مزه کوي په دې باندې دا هایپر لینک دا شي دا فایل نه چې موږ استعمال کړی کم پیجونه چې موږ هغه کړی براوز کړی په صحیح شو کم فایل نه چې ما ریسنت استعمال کړی دي څنګه کولای شي صحیح شو بس ام دا یو ایمیل ادرس سره لینک کولای شي بک مارک سره کړی ما ډیر لیکل کړی دي دوه لیکل مې کړی دي زه دا کتاب دی فرض مثال دې پورې مول ورستو وړم چې کمپیوټر بند کوم زم چې دا که څه سبب تر اوسه کومه معلومات نه کیږي کوم چې پر داس ماولې خو بعضي خلک دسه کې راځي دي رنگ متور کی دسه رنگ ورکی چې بیا له شپې کې دې پر داس ماولې خدا کې مثلا یو 200 ورقه ته 4 ورقه نه زی بر خپل کوټ لري وخت نشي کړه نو څه کوم زه دا پنخه کومه بک مارک دلته کوم چې پنخه کول شي انځل ته چلار دا کتاب بک مارک دا کتاب پنخه کوم خرچي شپون باندې او تم سٹاپ یا مثلا کوم سټڈی سٹاپ ما مثلا دې یو سټڈی سٹاپ داسې دې په چې کړو سٹاپ کړو اټ کلیک کړ اوس چې کله زم سره کمپیوټر ګول کم بیا فایل سیو کم بیا چې دا شم دې کې په ځم چې اخی د صفه کې نو زه غواړم هغه درځي ته لاړ شم بک مارک باندې کلیک کړ ورته دې سما بوزا ګو ټو لاړ شم دا ځای دی یو سانه کې څوک پیدا کړ هغه بک مارک ته کولای شي ډیلیټ هم کې صحیح شو اټ بل مارک کولای شي غواړي پاساس نوم درته دا سولټ کې مثلا دلته ما یو بل بک مارک مچولای دي صحیح شو لکه څه مطلب د سیس ګوره یو بک مارک مدل ته واچو دل تر اډم دم شیش په مارک سٹاپ 1 په باندې اټ می کلیک دم سٹاپ شو هم سٹاپ شو پام دې وردا او که چې زه ته دمه ته سول کا پاساس د لوکیشن لوکیشن چې شي به کم چې بري اول راځي دا چوندا اول دی کنه او که چې د نمونه مثلا یو په ای سی بل په ای باندې وسی نو که چې نیم کلیک ما ای باندې بر سی اول لاندې راځي بل کراس ریفرنس دی کراس ریفرنس څه د پاره استعمالي دا ریفرنس مینو سره کار کوي ګور ځل تر ازم ادیز نیو ټایټل استعمالوم کم جن ازم ګور انزرټ کیپشن نه کیپشن تر اغلم دلته نیو لیبل مو هغه سره د کمپیوټر په اړه کې معلومات لیکم اوکی می کلیک کو اوکی می کلیک کو کمپیوټر په اړه کې یو تعریف مو لیکو دغه سیو یو بل کس راغی وای بل لکم تعریف دی کمپیوټر ما ته یاد دی مالو وای کنټرول ان بل صفه مو هغه سره دلته بیا راغلم انزرټ کیپشن بل ان وان واکس دویم کس راغی دا کمپیوټر تعریف دی دریم کس راغی بیا دریم صفه ته لاړم هغه ویل شي زم پیغام تا ته تعریف ته وای او دا تعریف اوس غواړ د دې خلاصه بل صفه کې واخلې ته کنټرول انټر څه کار کوي نوې صفه راوړي ما نوې صفه واه سره د دې پر راځم انزرټ انزرټ چې راغلی کراس ریفرنس خبر راشي زمونږ ان وان چی شی ولتا کمپیوټر وکنا کمپیوټر بخول تر راغلی ټول ټایټل دې پکاره دامرته انزرټ کا دامرته انزرټ کا او دارته انزرټ کا مګم بدون د لینک نه لینک سره نه انزرټ کلیک اوکے اوس ګور دې نور ته چینه زیشم کنټرول نیچما دې دې لاس نه خرج دیتا نه نه ځکه لینک نشته چې اوس پدې کلیک کوم ډایرکټ ما غځیتا اتوماتیک ګوري دا د شیشه کار دا د کراس ریفرنس ان یو ریفرنس ته باندې جوړی دا غسن بل نیم سره هډر فوټر هډر فوټر څه کار کوي زه ډېر لیکل کوم غواړم هر یو صفه برا اولادې معلومات کوم هډر وای هډ سره توي کنه فوټ پېټوي هډر صفه سره او فوټر د صفه لاندې ورکړه
نو که چیرې غواړئ د هر یو صفحې په سر او لاندې کې شیشه ولیکئ، دې دپاره موږ تاسو هډر فوټر استعمالو. مثلا داسې م کولی شئ ډایرکټ هډر باندې ډبل کلیک وکړه راغی چی شی لیکي، زه لیکم چې ان د نیم آف الله کنټرول ای سنټر ته مې راوستو، کنټرول ای سلیکټ مې کړو، سایز مې څه کړو بورډ مې کړو سایز مې ته غټ کړو، صحیح شوه. دا په دې دا مې کلوز کړو، لاندې راځم د فوټر باندې ډبل کلیک وکړه دا دې راغی، ومې لیکل چې ایډیټډ بای سو محمد اسلام. دا مې ولیکل، صحیح شوه. دا مې ولیکل ښه، اوس مې څه وکړو کلوز مې کړو، اوس وګوره هر یو صفحه کې برغا راغلی لاندې دا راغلی. نو که چېرې دا ته اوس نه غواړې راځم انزرټ ته چې راغلی دسم کولی شي ډبل کلیک یې پاکې کې او دسم کولی شي چلی شي انزرټ ته هډر ریموو کا ختم شو، فوټر هم ریموو کړو. اوس وګوره هډر فوټر شته نشته دی، که چېرې دې ځنه راوستل غواړې دلته راځم ته هډر کې چې لیکم تیار لیکل شته، دا ډیزاینونه لیکل نه، دا ډیزاینونه خوښیږي که نه، داسې ډیزاین مثلا ما دا ډیزاین خوښ کړم دا دې راغی. دلته چې لیکې زه لیکم چې مس ورډ 2010 step by step چیشه نوٹس دام تولی کر او دی خواتا میں کھالو تولی کر وزر او پینزل دس یا دزر شپارس دام کلوس اسو گورا ہاری او صفحہ کے انداشی راگ دے پا ہم دیش تکل بانتا کولی شو فوٹر تم چیا واخلی انزر تا چراغ لی فوٹر تا چراغ لی تو گئے تیار جوٹ شیو لکل دے پکار دی کم ڈیزین دستا خواخ دے ما مثلا زو تم چی فوٹر کی ما تا پیج نمبر پکار دے شیا پکار دے پیج نمبر پا دی کلک اسو گورا ہاری او کی پیج نمبر دے زی دا اسو گورا دویم صفحہ دریم صفحہ نو بیرته لاړم انزرټ ته ما ته لږ دامه ته ورک کا ریموو کا او فوټر هم داسه کا ریموو کا. زه خپل کسټم جوړوم، کسټم بیا ولاړ شي ایډټ ته راغلی او ته هغه ته هډر څه ورته وایي ایډټ هډر چی شیلي کې ولیکه هر څه چې خوښې پوښ خبره مخکې چې موږ تاسو کار کړم هغه یو شیلي ګوره دلته تیار جوړ شوی لیکل شته هغه باندې چکلی کې داسې مینو بل یو تاب بل خلاصېږي. هډر کې تیار جوړ شوی لیکل دی خوښ دی، فوټر کې تیار جوړ شوی فوټر نه شیر اوسل غواړي کنا غواړي پیج نمبر راوړي پیج نمبر راوړم پیج نمبر کوم ځکه غواړي ټاپ کې غواړي باټم کې غواړي کوم ځکه غواړي زه تم ټاپ کې غواړم مګم بیا ټاپ کې میس کې غواړم اوس په کلیک کوس ګورم هر یو صفحه کې دا شی راغلی کنا درې مو سلورم پوه شو خبر باندې دا دې پدې دا می څوک دا می پاک دلته پیج نمبر خو بیا وروسته مونږ بیا وایي انزرټ مینو کې تم ترازی نه تاسو ګورم هغه وخه پیج لاوټ کې دلته مونږ سره پیج نمبر شته دی که پیج نمبر مونږ وایلو دې ځکه رښتیا وایي دلته چې راشي داس ګوره نه وایي پیج نمبر څه شو دا خدای واله یو د خبر کې کوم وایلو پیج نمبر پیج نمبر انزرټ کې پیج نمبر خود د خځې کې دی داس ګوره تل تل راځي صحیح شو دې ځکه بیا مونږ وایي بار صورت ها هډر کې مطلب ته کول شي چې خپل په خوخه باندې لیکلو کې او دې ځنه شان راوړي صحیح شو پیج نمبر ته مخ تاسو چکم رقم دی تاسو خوښي کدی ټن ټایم راوستل غواړي پدې کلیک کړه ټن ټایم دا کوم تاریخ کوم ډیزاین خوښ دی دا ډیزاین کته وای چې نه فارسی مخ خوښ دی پور عربی هجری قمری مشته نه پکې مسره او هغه مشته انګلیسي مشته زه تم دا ډیزاین مخ خوښ شو او کې کلیک کوس ګور هغې صفحه کې دراغله سو دا کار نه کیږي ټن ټایم راوي صفحه سره کې که بیا دې په کار خو دې نه کول شي کوم مثلا کوئک پارت کې ته غواړې مثلا ډاکومېنټ پراپرټیز نه معلومات راوړې اتر لیکوال نوم چې شي محمد اسلام اچھا اچھا انسٹالیشن کر دی ان دی کی تیار بلٹن معلومات دغه معلومات ته چیک کول شي دیس طرح وستل شي خو خبردار چې خلق خپل په کې کلو کی پوش په خبر باندې خپل چی کی نکړ کی پکې بلکې پکچر ته پکاره کم اکثر وصل غوړ پر کلک کر عکس کم ځکه مثلا دا عکس زما دا عکس هغه خوري غټ دا شي کوم سایز سایز مو دو نو وړ کې کو اچھا وړ کې اوس دا راشه بلان ډبل کلک وکړه هر یو سفې سر کې انداشه راغل ډبل کلک دا زیاتره وخت خلک چې لوګو شان راوړي کنه دا اخلي مثلا دې خو ته یو لوګو راوړي او دې خو ته بل لوګو راوړي اسانه خبره دار چې تر اخلي ا هر یو صفحه کې به تکراریږي دا مثلا واغس دا چې واغس سایز څه کړی وړو کې کوتا ا پوه شو اچھا وړو کې کو دا مثلا دې خو نه راوړا پوه شو خبر باندې کول شي دې خو ته بل شي راوړي پکې اندې به بل کافی وشتل ا دادی مینس کو تفاصی لور کر سپیس وہاں رکھ مسی بس دیز پورے فاصل ہم جائے تبار کر رہے پدی خود دید بار ہم جائے تفاصی لور کر بینی دا دے اس لان ڈبل کلک کر لان دے آر یو صفی سر کیوں گورا دیکھو یہ والو گو دیکھو وزارت مالیف دیکھو دا مسلم دا خپل دا کورس اچھی جو سی
پوه شو په خبر باندې یعنی مطلب عکس هم تاسو راوستلی شئ دغسې کلیپ آرټ خو مې تویلي دا هم عکسونه دي پکې صحیح شوه بل اوس ګوره زه چیش کې یم هډر کې یم که نه که غواړې فوټر ته لاړ شئ فوټر ته راغلو هډر او فوټر پوه شو په خبر باندې دې خواته بیا لږ زره نور کار جنجال کېږي بس پیسې نو زیاتېږي در باندې